ټاکل شوی د پاکستان د سوداګرۍ وزیر د چهارشنبه په ورځ په کابل کې د پاکستاني محصولاتو یو نندارتون پرانیزي. د دغه هیواد د سوداګرۍ وزیر خورم دستګیر خان د سه شنبه په ورځ کابل ته د خپل سفر پر مهال خبریالانو ته وویل چې هیواد غواړي له افغانستان او له دې لارې د افغانستان له شمالي ګاونډۍ سره سوداګریزې اړیکې پراخې کړي. نوموړي کابل ته د خپل سفر د هدف په اړه وړاندې داسې معلومات ورکړل. دوی لیدلوری روښانه دی او هغه دا چې د افغانستان او پاکستان له خلکو په مجموع کې د سیمې له خلکو سره مرسته وسي، څو له سوداګرۍ څخه د ثبات او دایمي سولې او کارموندنې لپاره استفاده وسي. په کابل کې د پاکستاني محصولاتو نندارتون چې درې ورځې به دوام وکړي، پکښې د شاوخوا څلوېښتو شرکتونو محصولات نندارې ته ایښودل کېږي. په همدې حال کې د راولپنډۍ د سوداګرۍ د خونو مسؤول شمایل داود د سه شنبه په ورځ په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د پاکستان حکومت له افغانستان سره د سوداګرۍ د ودې او د غرض د منځنۍ آسیا مارکیټونو ته د لاسرسي لپاره مثبت ګامونه اخیستي دي. د ویل هیواد د تمه لري چې له افغانستان سره د سوداګرۍ کچه 15 میلیارد ډالرو ته لوړه کړي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د خونو مسؤولین هم دا ډول نندارتونونه د دواړو هیوادونو د اقتصادي ودې لپاره ګټور بولي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د خونو مرستیال محمد یونس مومند د یاد نندارتون تر پرانستلو یو ورځ مخکې خبریالانو ته په دې اړه وویل: د دغه شان نندارتونونو جوړول د افغانستان او پاکستان په اقتصاد کې ډېر پرمختګ راولي، زموږ د اقتصادي اړیکو د لا پرمختیا لامل ګرځي. که څه هم د افغانستان او پاکستان حکومتونو ژمنې کړې چې په سوداګریزو چارو کې به یو بل ته اسانتیاوې رامنځته کوي، خو افغان سوداګر لا هم شکایت کوي چې په پاکستان کې د دوی د فعالیتونو په وړاندې ډېر زیات خنډونه شته.